بله بیننده عزیزی که اکنون با ما پیوستن، ما در برنامه خود یک تن از شخصیت های فرهنگی کشور خود که شاعر، نویسنده و ژورنالیست هستند، جناب محترم محمد سفر خواریکش است که با خود داریم و قسمت از محفل که دیدیم محفل بزرگ داشت از کارکردهای جنابشان بودن که گرفته بودن، واقعا که قابل قدر و ستایش است و محفل بسیار خوب بود. گران خواریکش صاحب، که استاسو وی چه استاسو دی شیر پیل کم وقت و محترم نوسیب که در چه چیز لیکم که دیتا شیر روی اونو داما پا دوزاری ولسم کل که پیل که او پا دوزاری ولسم کل که البته دو جلاواتنه پا ترخوش بو که و دو پردیسه دا سخت زغمی در دا غیز لنده ما د خپل زړه د تسکین په خاطر باندې تر زیاته حده شعر ته پناه یوړه، داسې لکه یو ماشوم چې په سخته کې د مور غېږ ته پناه وړي. ما خپل قلم او کاغذ او دغه شعر ته هغه څه چې ما احساسول او ځورولم هغه مې په قلم ځان سره لیکل. وروسته وروسته ستاسو غوندې دوستانو چې به ولیدل وي دا خو شعر دی، نو هغې ته د شعر نوم ورکړو. دا مې په 2012 کال کې پیل کړی دی، یعنې د نن نه څو کاله وړاندې. او نو همدې اغېز لاندې دغه د لومړنۍ شعري ټولګه ما پردیسې سریکې په نامه دغه کړی دی. سریکه د درد هغه حالت ته وایي چې تاسو به پوهېږئ. نو دغه پردیسې سریکې اولنۍ شعري ټولګه وه زما. د ستاسو نظر شعر څه شی دی؟ ښاغلی نو صاحب، شعر خاص تعریف به لږ ستونزمن ځي، ځکه مختلفو پوهانو او ادبپوهانو په بېلابېلو وختونو کې د خپل فهم په چوکاټ کې او د خپل نظر په چوکاټ کې بېل بېل تعریفونه د شعر کړي. مثلا ارسطو د میلاد نه مخکې شعر یو مخیل کلام بلل دی، او د هغې نه زمونږ د ابوالي سینا چې زمونږ ستاسو د تاریخ جز دی، د پو دی، مګر چې هغه په طب کې مشهور دی، خو هغه شعر شاعرم و او هغه شعر مخیل او موزون کلام بل. ابوالي سینا زیات په طب کې دا خبرې چې په اروپا کې په طب باندې دا کې اشاري افلادی رحمان بابا چې د پښتو ستر شاعر دی، هغه شعر د درد زګیروی بولي، زګیروی آه که نه، د درد نه چې سړی دردیږي آه وایي. رحمان بابا شعر د درد زګیروی بولي او وایي دا عدد دی چې د درد زګیروی خیژي. رحمان بابا وایي دا عدد دی چې له درد زګیروی خیژي که نه څه و د رحمان د شاعرۍ سره. او همدا رقم معاصر شاعر درویش دورانی وایي جوړه شي درویشه شاعري ترېنه، جوړه شي درویشه شاعري ترېنه، زه چې له قلم سره ژړا کوم. یعنی د دې په اند باندې دغه دروني درد په الفاظو کې بیانول او دغه اه او زګیروی د دې د نظره دغه د شعر تعریف دی. دا د نظر دی، دا د دوی نظر دی. زیاتره شاعران په دې باور باندې دي چې شعر هغه موزون کلام دی چې د عاطفې او خیال له پیوند نه راځېږي، د عاطفې او خیال له پیوند نه راځېږي، او په انسان باندې اغیز کوي، احساس یې پاروي او فکر ته الوت ورکوي، فکر یې بیي دغه ته. او زما له انده شعر د ژر تېرېدونکو لحظو او لمحو او حالتونو رانیول دي، هغه ته سا ورکول دي او هغه ثبتول دي او هغه ته ژوند ورکول دي. دغه لمحې قابل د درک دا دي چې یعنی همیشه سړی نشي کولی، کله کله داسې کېږي چې تا ته یو یوه لمحه ده ته یې باید ګیر کړې،
بل که اغلا لحظه که دی ونه نیول اوزان سا دی ونه لیکلا او سا دی ورنکلا پا استلا رونده دی نکلا و سب دی نکلا بیا نرازی اغلا بیا ایس کلا نرازی او زی فکر کم چی اغا سوک چی شایران دی داد تکی بندی زمان دیر خب پویی خواه دیر او بولی نطور پویی خش شیر زمان دی نظر اغا دی چی ام انزوری زخ کلاو لری او هم سندریز وی یعنی اهنگو لری انزوری زخ کلا چی یو تصویر کریشی و حالت تصویر کریشی او ریدون که یا لستون که زنس را این محیط تا بوزی چه اغا شاعر ری گر چی سن پسلو که دا دیره سخته دا چه اغا چه چه پا شاعر ری اغیز کرده و اغا تصویر چی ده غالی وی که دانو بیبا دیر یو اول شاعر ری چی سر اکا مکولشی چی پا تور و پا مرستا بانده اغا حالت ترسیم کی انزوری کی او یو چوک این حالت چی پدو باندی راغلی دی اگون آغیز پانگو باندی که لیک مشکل کار دی سنگ لیک یو مثال خو درکن مثلا تا دی یو حالت نا آغیز من که گی یو خکولا دی خوخی گی تا دی خکولا تا مختلف تعریفون آور که یا یو درد ندرده گی این درد خدا پا شیر که باید سلی ووی پا شیر که دیدولی دا سنگ یو مثال که ما تا را که سنگ احساس د دې مثال سره د چ پدې چاپ شو مجموع کټولونو کې شته خو تر څو چې هغه کې مونږ لټو زه به د خپل ناچاپ مجموعې نه چې هم دې انوان لاندې د دې سړي کاندې سور څه څه به ده هم دا شعر په تاسو ته دا خو ډېر لیکي کې تاسو په ژبه تاسو په زړه کې او زه امیدوارې ما چې هغه درد چې ما د دې نه احساس کړی دی او دغه حالت چې په ما یې اغېز کړی دی وکولی شم چې اورېدونکو ته هم عینې حالت انتقال کرده شد. دیر منه نوالی سور چطوبه. سوره سوره مو ده کور بام و سچه دلو پر مک. ده پلار دستار ده مور پرونه او ده خور پر کمیس. ده پلار دستار ده مور پرونه او ده خور پر کمیس. می سره رته ولی ده. ما چی چادر لزان تاو کرده و ورثوه می قتل. خدا هم سرخ کاریده مونگ دخونی لچسو بینا مندو تراغلو خوب ناو را بهیدلی وینی مونگ لمندو پاس اسمان ولید مونگ لمندو پاس اسمان ولید چی مون پر کلی راوریگی دسرو وینو باران د دې باران لغمه موکله کور پرې خوده د دې باران لغمه موکله کور پرې خوده پر غرو رغو را واوختلو پر غرو رغو را واوختلو لبر کوچو را تیر شو په نیمو شپو په ځنګلونو راغلو په نیمو شپو په ځنګلونو راغلو له دریابو را تیر شو سرانه دوبشل څه ژوندۍ پاتې شو سرانه دوبشل څه ژوندۍ پاتې شو پر زړو مو ور بل شو ستی پاتې شو راغلو پردی کلیتا راغلو پردی کلیتا خو زمونږ د ذهن په جامه د هغه وینو رټه زمونږ د ذهن په جامه د هغه وینو رټه چې څه دې لبامو را بهیدې په ناوو تروسه ندی پاکی تروسه ندی پاکی او جڑوی مو مدام وس په پردی کلی کې وس په پردی کلی کې هم بارانو نه وری درنو ساس کو باران سما او غر پری منزی طبیعت خوله کاندی زان سره کولا راوړي خو زموږ د ذهن جامه راته مینځلی نشي او موږ لارټې زوروي او ژړوي مو مدام دغه حالت دی ډېر واقعنا د ستاسو تعریف یو ډېر ښه مثال دی ډېر البته نور شعرونه شته چې ژوندی احساس هم ورکولی شي چې ټولو ته راځي کوم نه دي خو دغه دا لږ زر پیدا شو دا خو ډېر عالي شعر و
کراته وای چې ستاسو هدف په شیرین څه دی؟ زما د شعر او لیکنو او د هر رقم قلم خو زه غواړم چې قلم کاروم او غواړم چې یو څه ولیکم. د هغې نه مې ټول هدف او موخه مورنۍ ژبې، خپل هیواد، خپل ولس دې ته چوپړ دی. د مورنۍ ژبې او ادب پیاوړتیا ده او ولس ته د واقعیتونو څرګندول دي. ډېر عالي، دا مې موخه ده همیشه. ډېر عالي، ډېر عالي. اگر ضرورت باشه که شعر شما را مورد ارزیابی یا بررسی قرار بده، چی چیزی است که باید در نظر گرفته شود؟ زه په خپله غوره ګڼم که څوک غواړي چې زما په شعر باندې یا زما شعر وارزی یا یې وڅېړي، ما ته غوره ښکاري چې زما په شعر هغه اصلي موخه او موتیف چې څه زما دی چې په مغې باندې څېړنه وکړي، پیغام چې زه په شعر کې لرم. ما ته شعر د یو ژمن شاعر په توګه ما شعر ویلی دی. شعر مې د ساتیرۍ په خاطر نه دی ویلی، شعر مې د دې په خاطر ویلی دی چې زما هر بیت یو څه پیغام ولري. کله کله په ادبي محافلو کې چې کینو دوستان ما ته وایي ته شعر چې په هر رقم شروع کې خو یو نه یو ارخ بیرته ته وطن سره یو پیوند ورکوي او د دې حالت نه راوځي، مال نه کېږي، دا مشکله ده. اکثره چې زما د غزل زه بیرته مثالونه راوړم، په پیل کې مثلا فکر کوي چې دا یو شاعرانه ماحول او چاپېریال اوس تمثیلوي، په آخر کې راځي چې همدغه شاعرانه ماحول او دغه چاپېریال عاشقانه دا تللی دی، وطن سره ارتباط لري او زما جانان زما وطن دی. زما چې کله جانان مې وطن مې جانان دی، د هغې نه رغون نه کېږي او هغه نشم هیرولی. نو په دغه خاطر باندې که څوک غواړي زما په شعر قضاوت وکړي، نو په همدغه ټکو کې قضاوت وکړي، همدغه ټکي دې وڅېړي چې څونه زه کولی شم اورېدونکو ته ورسوم، دغه ما ته غوره ښکاري. ډېر عالي. ستاسو په شعر کې ښکلا او مینه څنګه ارزوي؟ مننه. زما په فکر خو شعر مینه او ښکلا د شعر تومنه ده. او چې په شعر کې ښکلا او مینه نه وي، سړی نشي کولی چې ښه شعر ورته وایي. ښکلا او مینه په شعر د شعر تومنه ده. کوم شعر کې چې ښکلا او مینه نه وي، هغه شعر ماته نیمګړی ښکاري. زما له انده خو انسان چې مینه ونه لري، ښکلا پسند نه وي، ښکلا یې خوښه نه شي، داسې انسان فکر نه کومه شي مکمل انسان. نو شاعر خو چې بیا حساس وي او ښکلا ته د عادي انسانانو په سترګه هم نه ګوري، ډېر څه د نورو نه ښکلي ګوري او هغه د ښکلا نه هغه څه چې دی جذبوي او راخلي هغه ډېرو ته دغه د فهم وړ اته نه وي. نو شعر کې ښکلا او مینه دواړه خپل اساسي نقش او رول لري. دا رقم رحمان بابا خپله ویل چې دا جهان د خدای له عشقه پیدا کړی، د همه مخلوقاتو پلار دی ده. یعنی شعر عشق او ښکلا دی. او چې وخت جهان خدای د عشق پیدا کړی، نو په شعر کې خو باید هم عشق او ښکلا ده پکې موجوده وي. یا همدا رقم مثال یې درته ویم چې بیا هم رحمان بابا وایي چې ما به عشق بل هنر نزد ناسها، ما به عشق بل هنر نزد ناسها، بخشنده شه که نادانیم که دانا. او بی د یار لخه دیدنه دی خدای نکا، بی د یار لخه دیدنه دی خدای نکا، د رحمان په زړه کې بل تمنا. دا رقم د تورې او قلم د ډګر اتل ستر خوشحال بابا وایي چې زړه چې نه وي مبتلا فریدی سازه شي بلا، زړه چې نه وي مبتلا فریدی سازه شي بلا، تر عاشق دې صدقه شي که زاهد دې که ملا.
یعنی او زبه مچ خپل شخصا ما یو ضروري ده کده ما د مینی بدل دواړه دنیا ورکړي ما د مینی بدل دواړه دنیا ورکړي دا سودا د لیونی کده خیر ده او خواریکخ کمینه نه لره لمړل خواریکخ کمینه نه لره لمړل مینه ساز ما د ژوند او د روزګار ده حافظ شیرازی وای چې فاش میگویم و از گفته خود دلشادم فاش میگویم و از گفته خود دلشادم بنده عشقم و از هر دو جهان آزادم شاعران د عشق او ارزولی بینو اقبال لاهوری مو چې جز عشق حکایت ندارم او پروای تاسو د غنی فلسفی غنی لیوانی غنی د شیرونو سره آشنا یسته او خواندم ته اخیستلی دی هغه مینه او مینه له ښکلا او ښایست نه هم لوړ ارزولې ده مینه له ښکلا او ښایست نه لوړ ارزولې ده عشق هغه په یو شعر کې وایي ستوري له ستوري ته ووهه ستوري ته اسمان کې یوه ورځ ووایه هلال خدای ادم له مینه ورکړه موږ له تش جمال او زه به په خندا ورله زه به په خندا ورکړم د خپل ښایست کمال زه به په خندا ورکړم د خپل ښایست کمال ما لکه یو څاڅکی مینه راکړي څوک په سوال او مینه حقیقت حسن سایه د حقیقت ده مینه حقیقت حسن سایه د حقیقت ده حسن ته زوال شته مینه نه لري زوال د مینې او د حسن یو پرتله د کلي په خپل شعر کې خو مینه باید هم په شعر کې البته ستاسو ته د ځواني اصرار همدا ده دا تاسو لطف کوئ ځواني وانې خو نه ده پاتې خب میریم که بخش دوم که بخش اشعار است با بیننده خود یک جا ببینیم با عنوان سوال آخر می خواهیم که یک پیام از شما بشنویم که شما چی گفتنی و چی پیام داری؟ زه د پیامونو د ډیر اوږدو پیامونو شوقی نیم په لنډو ټکو کې درته عرض کوم متقابل لورې د نظر زغم او اورېدل تفاهم او گذشت یو بل ته تیریدنه د خپل وطن د یو آرام ژوند په خاطر او د راتلونکي نسل ته د یو ښې بېلګې په توګه یو سوکالې ټولنې پرېښودل او دا په دې کېږي چې ما او تا یو بل وزغمو ما او تا د دې په عوض چې فاصلې ایجاد کړو باید فاصلې ورکې کړو او دغه تنګ نظرۍ چې لسانی دي مذهبي دي قومي دي سمتي دي دا بیخي مردودې دي او ډېر به کرغیړن انسان په داسې خبرو کې ناکام دي او همیشه ناکام دي د دې نه ځان لرې ساتل او خپلو اولادونو ته داسې روحیه ورکول چې انسان ته د انسان په ارزښت وګوري او انسان محوره اوسي دا زما بینندای عزیز و ارجمند ای بود برنامه امروزی ما میریم با هم یک جا بخش دوم رو میبینیم و ناگزیر با شما خداحافظی کنیم از جناب خورکش صاحب یک دنیا سپاسگزاری میکنیم یک دنیا تشکر خورکش صاحب مننه شفا بودن استاسون هم زیاده مننه در بحر تلویزیون در طول و مسئولین رو نه در کار مندن رو نه پسر که در شکر سیم زیاده مننه لطفا از امیدوارم چیز مسئله منو با واوری و رو برسی سوکال جون تاسو تا غیر تا طول همکاران دیر مننه بلنه تو لیکوال و جورنالیست خبری زماری محقق سیتا زماری محقق پرن پر محترم یاران و شایران و دوستان و اولاو شاقل دیر افتخار زایدی چی نن رد موجود کتاب در ارزش بی ارتباط او در شاغلی خواریکش د هڅو کارونو زحمت کشیو خولیتو یولو قدردانی کړو او نن د دې لپاره سره تیر شوي یو
ویکتور هوگو خبر را پیادوی چوی انسان په دوه لحاظه خوشبخته دی، دوه رقم انسانان خوشبخته دی. یو هغه دی چې ډېر ښه کتابونه ولري، او بل هغه دی چې ښه د کتابو یاران ولري، یعنی اهل کتاب ملګري ولري. نو موږ خوشبخته یو چې نن ورځ په دغه پردیسي کې بیا هم داسې استعدادونه شته چې قرار نه کښېني او خپل زحمت کشي د خپل ملک د علم و پاکم د دوستانو سره شریک کوي. په خاري کش باندې رښتیا هم ویاړو. او زه غواړم چې یو څو لنډې خبرې لکه څنګه چې مې وعده ورسره کړې ده چې خبرې به ډېر نه اوږدوم، فقط په دوو مسئلو ته نورو دوستانو پر نورو اړخونو خبرې وکړلې. د کتاب مسله باندې زه خبرې وکړم چې د پردیسۍ په وخت کې کتاب څه ستونزې لري. د کتاب دوې برخې، یو د چاپ برخه او یو د لوستلو برخه. د لوستلو په برخه کې زه تعصب کوم چې زموږ دغه نوي ځوانان دومره د کتاب سره نن ورځ علاقه نه لري، خصوصا زموږ د افغانستان د ادبیاتو، تاریخ په دې اړوند چې څه مسایل دي. ما ډېر ځله د ځینو ځوانانو څخه پوښتنه کړې ده چې آیا ته فردوسي پیژنې، رودکي پیژنې، احمدشاه بابا پیژنې، رحمان بابا په باب باندې څه معلومات لرې؟ په جواب کې راته وایي زه خو ادیب نه یم. نو دا له تعصب ځای دی. او که ورته ووایه خپل ملي افتخارات و احمدشاه بابا و میرویس خان و پلانوي مثانۍ پیژنې، وایي زه معارف نه یم. نو د دغه فرهنګ موږ څه رقم بابولی سو چې د یوه طرفه د کتاب ذوق عمومي ډول، بیا په خاص ډول زموږ د ادبیاتو، فرهنګ، تاریخ مسایل ورنیو ځوانانو ته رانقل کړو. دا نن ورځ یو حاده مسئله ده او نور ستاسې د فرهنګ دوستانو په مخ کې پرته ده. اوله خبره مې دا ده چې د کتاب چاپ هم دلته اسانه کار نه دی. زه د خپلې تجربې د مخې څخه وایم، ما تر اوسه پورې دوه کتابه چې چاپ کړي دي. هغه یو ملګرو ته معلومه ده چې هغه د افغانستان په ارتباط شپاړس کاله مخکې لېږلی و. هلته یو تولس اوګویا یعنې په لنډ ډول ویل تولس اوګویا یو څوک چې افغانستان ته ولاړ وي د ډنمارک څخه، او څه مسایلې سره راټول کړل د کتاب په شکل، او ما دا لازمه وبلل یو شپاړس کاله مخکې چې دا واړوم پښتو ژبې ته. نو دا کتاب په ډېرو مشکلاتو باندې په هغه وخت کې اسماعیل یون نور یو هیله مجله په پېښور کې درلوده، هغه په مرسته باندې چاپ کړي. نو چې چاپ یې کړي درې سوه جلده یې راوړل، نور جلدونه په وړه هلته پاتې شول. بیا چې دلته راغلل هر چا ته بیا مجبور یې دا کتاب ته د دستار ورته سلیم کړي، ترانسپورټ نور هم شته هغه کې. دلته یعنې د رانیولو د علاقې دغه کار دی. همدارنګه مې بل کتاب بیا چې زما د علوم د اکاډمۍ د علمي د مارکیټ رتبې لپاره مې لیکلی و، هغه هلته وسوځل شو، خو بیا مې د سره چاپ په عین شکل سره بیا راوړي، بیا د دې ستونزو سره مخامخ. نو دا زه یوازې نه یم، تاسې ټولو ته معلومه ده چې دلته د کتاب د رانیولو مسئله موږ څنګه دا دور باب کړو چې یو څوک کتاب ته تشویق شي، حداقل کتاب باندې په حساب ورکړي، او وایي ښه د ویکتور هوګو په حساب باندې ښه څوک هغه دی چې وایي ښه کتابخانه ولري، د ښو کتابو کتابخانه ولري. مګر متاسفانه دلته دا ذوق کم دی. او په هر صورت زه نورې خبرې پر دې باندې ډېرې نه کوم. راوسم دې ته چې د دې غونډې ته زه د خپلې ټولنې په استازیتوب باندې یعنی په ډنمارک کې د افغانستان د فرهنګ ټولنې د مشرتابه هیئت په استازیتوب باندې یو ځل بیا ښاغلي خواري کش ته تبریک وایم، او د دې غونډې د انسجام ورکوونکو کسانو ته یو ځل بیا د دې هڅې ستایم او تبریکونه ورته وړاندې کوم. اوس د پېژندل شوي سیاستوال، لیکوال او حقوقپوه محترم سعادت صاحب په بلنه ورکوم چې راشي او خپله وینا واوري. محترم سعادت صاحب. قدرمنو خویندو، ورونو، قلمپالو، فرهنګپالو، مشرانو، د ستر خواریکښ قدرمن د کورنۍ اعضاو، با تأسی از هدایت جناب ودیر و همچنان به خاطر از اینکه
های گفته شده دوباره تکرار نشه، معنی یادداشت‌های پراگنده‌ای که با خود دارم یک بخش زیاد از که من تکرار نکنم. گپایی که گفته شده گپای بسیار خوب درست او دیگه تکرارش زر. لچان ایرده دچا یاد شاهد، مان ایرنه دی زما خوریکش شاهد. البته داد ما شیر نده، داد یه تصرف ده، تصرف غیر مجاز. در مورد کارهای جناب خوریکش سک قسمی که سام سک گفتن برای من یک اندازه یک بخشش مشکل است. مشکل به دلیلی ازی است که دوستا مطلع هستند که ما دوستای شخصی و به حساب وطنی اندیوالا هستیم و این بسیار مشکل است در رسم رفاقت، در رسم اندیوالی صادقانه که آدم مخامخ گپای توصیفی بزنه. این بسیار مشکل است. دیگه به او خاطر من اقفای تعارفی مشکل است که بگویم. من میخوایم که رسم بشکنانم در برابر ازی دستاورد بزرگ فرهنگی و علمی خوریکش سر، خوریکش سر تبریک نگویم، مجموع مراتب تبریک خود من خدمت خوار بزرگوار ما آجر جان عرض میکنم و این هم به دلیل ازی که اگر لطف و بزرگواری آجر جان نباشه، لطف برادرزاده ها نباشه، همکاری خانواده با این قدر مصروفیت ها و جنجال های خوریکش سن، این دور دستاورد بزرگ 5 کتاب نشر کردن، لااقل 4-5 دیگه هم در حالت نشر، اینا ممکن است. افتخار به خانواده ارجمند خوریکش. البته زباید حقوق پوهان و طولنه در قانون دو حقوق پوهان و طولنه نمایندگی هم باید جناب خوریکش صاحب ده تبریکی و مبارکباد مراتب به وکالت بکن. قسمی که دوستا گفتن، من فکر میکنم که ابی تخلص خوریکش بسیار با مسما بوده برای شخصیت جناب خوریکش. همه عمر خود در خوریکشی تیر کرده و خوشبخت انسانی است که خواریکشی به خاطر علم در راه قلم، در راه فرهنگ، در راه خدمت فرهنگی. اقوام روزگار با فرهنگ زندهاند، قومی که گشت فاقد فرهنگ مردنی است. خوشبخت کسی است که برای فرهنگ، برای زبان کار میکنه و خواریکش بنابرای دیدگاه بزرگ اندیشوی و دیدگاه بزرگ ملی که داشته، خوریکش صاحب در واقع دو خدمت بزرگ انجام داده. هم بر لسان پشتو خدمت بسیار بزرگ کرده و هم مجموع آثار از اینو این خدمت بزرگ به فرهنگ ملی افغانستان است و این در احوال فعلی که مشاجرات و مطالب و اینا به جهت دامن زده میشه، تعداد زیاد کسا در جنگای پانتون دانشگاه و دیگه و دیگه مصروف بودن، خوریکش سر بزرگترین خدمت به لسان پشتو انجام داده و اینجا بزرگوارا تشریف دارن. من به خود اجازه نمیدم که در این مورد زیاد مکس بکنم، اما از قرار معلوم در 100 سال اخیر از زمان شیرعلی خان به این طرف که کار منسجم بر لسان پشتو انجام یافته، اگر در این بخش در سالهای آینده کسی بخواهد تاریخ خدمت به لسان پشتو را به فرهنگ نوشته بکنه، در این جمع جایگاه خوریکش صاحب، نام خوریکش صاحب بسیار بزرگ خواهد بودند، خدمت بسیار بزرگ را انجام دادند.
تیر شده بریم از یادداشتای خود که هدایت ودیر صاحبم چی شد و باعث یک مطلبی که در یادداشت من بود یکی از دوستان اشاره کردند که خوریکش صاحب کبید تن مزاج آمست و این تن مزاجیشان زیادتر در خانه است. لیه با به دوستان اطلاع بکنم که در خانه تن مزاجی کردن نمیتونه خوریکش صاحب. اما من فکر میکنم که دلیلی کمک تن خوی خوریکش صاحب است که خوریکش صاحب همشهری و همشهری علامه سید جمال الدین افغان اسدآبادی است. از قرار معلوم اونا هم تا اندازه قسمی که خواندیم کمی تندخوی بودن. البته مجموعی معیارهایی که در شخصیت در برخورد خوریکش صاحب وجود داره اگر تعریف از خوریکش صاحب ارائه بکنیم یک شخصیت تیپیک مهربان در مورد کارهای خوریکش صاحب ارزش کتاب محقق صاحبم از ویکتور هوگو بسیار سخن خوب نقل کردن. اساسی ترین مسئله در رابطه با مسئله فرهنگ اینجا استاد باهان دوستای دیگه تشریف دارن به کسیار صاحب برام صاحب دوستای دیگه اساسی ترین مسئله همی است که فرهنگ در وجود کتاب پایدار میشه. فرهنگ غیر مکتوب زوال پیدا میکنه و اینال در اینجا است که ما اهمیت و ارزش کار خوریکش صاحب که این قدر آثار اینا نوشته کردن، چاپ کردن، این را متوجه میشیم. و این خودی از این میتونه که تشویش جناب محقق صاحب که گفتن همین مشکلی که به کتاب علاقگی کم است مخصوصا جوانان و این هم حرف معروف سقراط است که میگه وقتی که ما از جامعه فرزانگی جامعه صحبت میکنیم اما جامعه رو میتونیم دوارش گرد بزنیم که کتاب زیاد بخوانه، کتاب داشته باشه، علاقه داشته باشه. موجودیت کتاب، موجودیت این مجالس خودش باعث از این میشه که مخصوصا جوانای ما روی بیارن به طرف کتاب و این خودش یک خدمت بزرگ است. در مورد آثار خوریکش صاحب در بخش قاموسی که لطف کردن اهمیت بزرگیشه من تکرار نمی کنم اما کتاب را که در رابطه به مثلها و یا مثلها اینا ترجمه کردن به لسان پشتو به نظر من یک اثر بسیار گرانسنگ است. 9000 مثل و یا مثل از 200 زبان جهان در ورای 5000 سال تاریخ که در وجود یک کتاب نوشته شده بود خوریکش صاحب بیره به لسان پشتو ترجمه کردن. من این دستاورد بزرگه نه تنها برای خوریکش صاحب برای تمام دوستداران فرهنگ ملی افغانستان دوستداران زبان پشتو تبریک میگم و این مسئله بسیار مسئله عمده است. دوستایی که در این بخش تحقیق کردن میدانم که اما کسی که بسیار اساسی سر از این مسئله تاکید کرده ارسطو است. کتاب امثال و احکام بر خود در همین مورد نوشته کرده که او تاکید به این میکنه که خود همین مثلها و مثلها این در واقع همون جوهر شناخت جامعه در این جوهر تاریخ بازتاب میافته و بزرگترین کتاب ها به شمول کتب سماوی بزرگترین قویترین کتاب ها قویترین حرف ها از همین آدرس گفته میشه از آدرس مطلع و مسئله ناب مردمی که از تاریخ مردم از شناخت مردم نسبت به جامعه و اینا ایناشی شده باشه. زمان گران خور سایلا شیرزای یا پیغام داری دخل خورا لفا ورنه هیله که او چراش یا پر پیغام داری
به اجازه همه دوستا زیاد وقت نمیگیرم، میفهم وقت بسیار محدود است. میخوایم از تمام گردانندگان محفل فرهنگی واقعا باشکوه که تعداد زیادی از قلمرودستان به اینجا تشریف آوردن اظهار سپاس نمایم از دعوتشان و همچنان برای محترمه آجره جان جناب محترم خورکش صاحب و تمام خانواده خورکش صاحب از جانب کمیته زنان افغان مقیم دنمارک تبریکی بتم. موفقیت های بزرگ و سعادت و طول عمر برتان آرزو می نمایم. همیشه قلمتان رسا باشه خورکش صاحب. در مورد شخصیت هنری، فرهنگی، سیاسی و اجتماعی خورکش صاحب همه دوستا مفصل صحبت کردن که من به خود اجازه نمیدم در رابطه با مسئله محتوای اشعارشان و کتابایشان صحبت بکنم، ولی همه میخوایم اظهار نمایم که خورکش صاحب یک شاعر مردمی است که درد و رنج تودای در دیده مردم افغانستان همیشه در اشعار خود منعکس ساخته. خورکش صاحب یک شخصیت سیاسی، یک انسان وطن پرست و انسانی که همیشه در درون حزب دموکراتیک خلق افغانستان بسیار صادقانه و شجاعانه در مبارزات که سالیان متمادی مبارزه کردن نقش داشته. خورکش صاحب شخصیت اجتماعی که روابط بسیار خوبه در جامعه دنمارک، افغانای مقیم دنمارک و در داخل افغانستان ارتباطات بسیار خوب و وسیع با مردم داشتن و دارن که خود پیام عزیز آشکار بیست. خورکش صاحب نه تنها در دنمارک بلکه در از افغانستان بایشان شناخت دارم. خورکش صاحب رفیق و دوست بسیار نزدیک پدر مرحومم علی احمد شیرزی شاعر زبان پشتو و دری بودن که از امون زمان تا حال افتخار شناخت و دوستی امرایشان و خانوادهشان دارم که امیدوار استم که این دوستی و افتخار دوستی را همیشه بتانم داشته باشم. یک بار دیگر تبریک میگم برتان و یک گل از جانب کمیته زنان افغان مقیم دنمارک تهیه دیدیم که با اجازه شما و آجره جان محترم خورکش صاحب یو شی تاسو وړاندې کړم کتاب ما نن په کلی کې مې شپه وه شپه شوه تېره لمر را وخوت نن په کلی کې مې شپه وه شپه شوه تېره لمر را وخوت لمر خیره راته ښکاره شو لمر خیرن راته ښکاره شو بیرنگی لمر را وخود لده کلی قانون تللی بس فرمان و ده توپکو او سکلی میر هقده ای چه بستکو لبنکو نسندری دی باراوی نسندری دی باراوی نچنچن و ده گوچکو و خلی نورن زال نکری خارو نکو ما شمانو چندره نکری نی خوره اکو بکو با هر کور که قد ساندو اور بکره و چولکو دمار مخف و گتو دمار مخف و لوگو تور و لکت ساند با جونکو مرها و پلوشه نکره این رنگه مر را و خود نی تو ده غریب کور کرد نی شور وندون تور کرد
مزدور خلاص لرنزه نشو نیهور بدلون لور کرد تو پدمار آملا یوشول ناتو زور شبون رور کرد چارواکان پلوش تمن شول ننی مات خارون لور کرد ده تلمر هم و خرسر گی شرمیده مرد آو خود خواهی که بود تکتره غم نره به مرد آو خود باید وارم دی محترم خانزاده سیرنا هیلی که بکرم چنشی او خبت شید موتا سواری ورکی گی غم که هاگا چیوی پا غم که پیدا دوم را قاتل شو های های ایتا خلیوه بولسا های های دوم را قاتل شو بشر لعدالت نلری دوم را قاتل شو بشر لعدالت نلری دبل و جلو باندی پتن اخپل خطا لکه ده نور زرونو زربستا هم شی دیگا ده جباکانو سیلی ولی ده هر چه نو پا وگونا کانشیوی محکمت شرق و غرب کی وگونا کانشیوی محکمت شرق و غرب کی فا احد زخم زرونو چه نو زرونا نخبریگی یو لاله پا ما ده باد پشانه تیر شو بیاز هم حق لالی بسی خراب شو او ما دک زخم متفرش نکلون بازا بس خالی بسی خراب وس هم در کنگلی مرمتی گرزی پردیسی هستند خیلی اتون جانشی او یو شروعیم مشرانو، خویندو، ورونو همزولو که سلامونه و درنوه دوستانو، از یو نظم لرم چه دا نظم زما خبر د دې د مسترګو لیدره حال ده او کې دې شي تاسو هم د دې حالت سره ډیر زیات مخشي یاستئ زه په کابل کې په ویلاره تیرې دم وړو کې ځکه زما په خیر تلاس را واچو او دا نه په ویره چې کاکا دا بوټان دې راکا چې رنګ یې کوم مالا چا نن بوټان دې راکړي ما دې راکړي پیسې مې نه دې ګټلې او کور کې ورنه او فرند لرم چې دا غیر بار وروړې وکړم لکه دا بوټان راته ناراکه او رنګ یې کوم خوشاله شم زه هغه سره کېناستلم او پیسې مې ورسره شروع کړه پیسې مې په دې شعر کې راغښتلي دي هیله ده چې ستاسې خوښ شي دلته د شعر او ادب استادان او خاوندان ناست دي که کومې نیمګړتیاوې په کې وي په بخه مې سلام نظم ده په کابل کې پر یوې لارې تېرېدم زه کابل کې پر یوې لارې تېرېدم زه تلیفون کې د یو چا سره غږېدم زه ناڅاپي شوم د پیسې نه زه راکش ورخطا شوم سم د لاسه ودرېدم زه چې ناڅاپه د کاکا غږونه پیل شو چې ناڅاپه د کاکا غږونه پیل شو روان خلک دې غږونو ته په سیل شو ویل غریبه یم بوټان زه رنګومه ته مې رنګ کړې کاکا جانه دا مې خیر شو یوه جلۍ وه چې اته نهه کلنه ښکارېدله یوه جلۍ وه چې اته نهه کلنه ښکارېدله بې کسۍ په درد اخته وه ځورېدله وه هوښیاره په ښکلا باندې پوره وه خو بې وسه وه غربت کې ځورېدله څنګ ته پروت یې رنګ و برسو د بوټانو څنګ ته پروت یې رنګ و برسو د بوټانو رنګول به یې بوټان په لاس بلانو شونډې وچې رنګې زیرو د خفګانه دې حالت ته رسولې ظالمانو ما ته ویل چې بوټان راکړه کاکا جانه ما ته ویل چې بوټان راکړه کاکا جانه درته رنګ بیا کړم ښایسته به شي ځلانه تر دې دمه چا بوټان راکړي نه دي که دې رنګ کړې نو خوشحاله به شم تانه هر چا ته چې ګپوم رانه تېرېږي هر چا ته چې کوم رانه تیریږي مول د وږي په حال کله به خبرېږي رنګ لپاره هیچا بوټ راکړي نه دي تش په ناسته مې شوه ورځ رانه ختمېږي ښه
خیر ده استانبول تا برنگ را پخشان خیر ده استانبول تا برنگ را پخشان یو چو گتم پیسی با دا زمان دا ما خان لپارا بوا بخلن دوڑای پو دعا که در دوائیم کور ودان ما چی واوری دی خبری دیر خپشو ما چی واوری دی خبری دیر خپشو سم دلاسا پا پختنا پا پیسشو مور پلار و خوین دی ورن دی گوندی دی دا قصد را زهن وقت پا دیشی بشو مور می ملاشوا پلار شهید می پا بموالو مور می ملاشوا پلار شهید می پا بموالو مون پا گرانو ارمانوسا پا بموالو دیر بدی ورز شپی پر مون گراغلی خورا ورور می ورس یو زای یو دموالو پلار شهید می مون گدیر زیاد نازولو پلار شهید می مونگا دیر زیاد نازولو پا هر وقت که بی خوشانا مونگ ساتلو همیشه با پخندا خلو خوشانا پدی دو سره پلمین خلوولو پلار می خو و مور می هم و مهربانا پلار می خو و مور می هم و مهربانا هیچ کلی مونگ هیر نو دوانا ده مور مینی پسی اوز هم مونگ جلیگو ده مور مینی پتوله نشنتانا چمگا وان خزنی مور پسی جلیگی چمگا ونخز می مور پسی جڑیگی دا آغا خویا پسرت پسی کڑیگی پر منزنو کمی مور تکڑی دعا دا آغی حرا خبر ایادیگی پر مونگ راغلی دیرے بدی بدی شپی پر مونگ راغلی دیرے بدی بدی شپی پارمان کی آدھو تیرے شیبے بیر تنرازی تیر وقت آغا ساتنا پشالے باوی ارفاتاوی میلے سار را اوز ما بوٹان زرنگ اوما سار را اوزما بوٹان زرنگ اوما پیغلا خور او شلشور رور می مل اوما زور نکمی مرا سرده ده سر سیوره پا تشویش کده خبگان یه یاد اوما کل اوزی نکمی سر پسوال شی کل اوزی نکمی سر پسوال شی چه تشراشی نو ده زان سره جنجال شی دیر بودا دیر بودا پس رکم زوره ده دلیبا در هم پیتی و پشاده در چون کال شی کلا کلا پا دی حال پا پتا جاڑی کلا کلا پا دی حال پا پتا جاڑی دا اللہ نا پشالی زمونگ گواڑی دیر خبا دی پا تشویش کی در آدلون کی تنگ سخت دی زمونگ پارگاڑی دورازی پانزو سل لپی گتما دورازی پانزو سل لپی گتما چه پریوچا دوڑای پور تزوار وڑما دگا ون نکل دیک چاوی را وڑے چار وقت یہ پا دعا کیا دوما بس نصیب اخبر قسمت مو پا دی حال دے بس نصیب اخبر قسمت مو پا دی حال دے پا جنگونو کو موطنل سر مال دے دار عذاب دا اللہوی دیکھی ہیچ ویلے بشو رنگول مید بوٹان وی کمال دے خپل اورس پر چلو مون اللہ لوی دے خپل اورس پر چلو مون اللہ لوی دے پشت برد که رنده شما بلو مون اللہ لوی ده دا مطل می آوری دره چه دورتم پسی رناوی دا مطل کدی آدو مون اللہ لوی ده کاغا جانا دا جون حال می در بیان کرد کاغا جانا دا جون حال می در بیان کرد دا خپل کس پو کمال می در بیان کرد دا بابا پردار جندو تمو دوان ده دا موحال ده دور احوان می در بیان کرد ما چه طول اکی سوا آوری ده مون غلی ما چکتولا پیسواوری دا اومو غلی پت پرزدکی پجڑا سلگونی ولی ومی ویر غرزی خد سواب وقتی برا برشوی پدی لارا یرا غلی برا برا سلامونا اونی که هلو مانای مامدیر چل دارد پاکش افسر دمام تقریبا یو دوال اسیز اندیوالی دمام افسر دیرشوی را تخیر بیا به سرای که باقو دوش رو بیوانی زرای او شیر خواهدش سفرالی کوما در ریش دورانی وی سفرانو یو وی داستا دزر و خواهتا در روان در بل سره داستا دزر و خواهتا در روان در بل سره او زنه موس مالک دی مکان در بل سره او زنه موس زنیم زخوستوری هم را لگه مشنا او ستاکشوندو تنگلی لکه پیدوان دیو بل سره او درویشا پدی کلی که داده عجیب رواد
او چې تور یو سړی وهي او خان دی بل سړی. غزل به کشار سے ویسے پیاس کڑے کڑے ماخام دے یو جام پاڑم پیاس کڑے کڑے ماخام دے لو جام واڑم او ساتھی کم پاک دے پان دے یو جام واڑم دکھاؤ نہ دی بنی بیا کر دے مستے دکھاؤ نہ دی بنی بیا کر دے مستے د ساز داسې مقام دی یو جام غواړم پاکوم پزړه پاکوم پزړه سجده وسته کوم او راته شوی دا الهام دی یو جام غواړم. شرابخور چې کافر بولي شرابخور چې کافر بولي ورته وایا او دې جاهل ته مې سلام دی یو جام غواړم. په الوت کې هم بحرام پالوت کې بهرام دا دې رسېږم تر منظر الله یو ګام دی یو جام غواړم. یو بل غزل هم ویم خیر انجراسته دوه ونې زه به دوه ویم چې اے موسما بے بهار ښکلی نه یې اے موسما بے بهار ښکلی نه یې مازیګره بې له یار ښکلی نه یې لشپو ویرا لغرو ویرا لغلو ویرا لشپو ویرا لغرو ویرا لغلو ویرا ماشوم توبا بے لڈار خکل نئی پوہو ہو کے دے دینا نا خون پروت ندے پوہو ہو کے دے دینا نا خون پروت ندے او ایسا نما بے انکار خکل نئی دزر دردا دزر دردا تپٹ زر کے مدام خیئی دزړه درد ته پټ زړه کې مدام خی محبته بې اظهار ښکلی نه یې سمندره سمندر خپل عظمت باندې مغروره بې ساحله بې کنار ښکلی نه یې پردیس ژونده پردیس ژونده که قصرونو کې دې تیر کړم پردیس ژونده که قصرونو کې دې تیر کړم بې وطنه بې اختیاره ښکلی نه یې پردیس ژونده که قصرونو کې دې تیر کړم بې وطنه بې اختیاره ښکلی نه یې. لکه سیاس ته تلې داخر دغه وی استاذ جی استاذ جی ته د بهرام د جام ملګری او استاذ جی ته بې خماره ښکلی نه یې. یو څو بیتونه د خورکش صاحب زه خپل حبیب جان ته ډالۍ کړم په اجازه مو. هغه زما حبیب جان زما هغه دی ژوند پیکه وي چې هغه راسره نه وي ژوند پیکه وي چې هغه راسره نه وي تن به څه کړم چې زړه راسره نه وي ده هغه مینه می تن کې لکه ساده یم بی روحا چه جوڑه را سرا نوی او اوز بده محترم نن سب نهیر و کروچی راشی او خبر انتخابی شیر مغاوت از سر و آوری لکه استاد دیار چه وی مونگه یوا خبر سپینه کهو مینه مکره بیا هم مینه کهو یا یاره که به کتیا سه چوی کنه وی مینا میکنه دا پکور غر دوار پسند او لمن مسکینه دا پکور غر دوار پسند نو شارا کچھ نیا ہوتا موائی گیو شارا پڑا پیو تان گومر دا گورنگی سے کچھانی بیز دا چاپای کسی پورا ہوئی تا دومر تودا لگا او سر شراب سرو شندو پگو سر ترخ شراب سر دخم کخلاس سر دخم کخلاس دملا خل بنده سر دخم کخلاس دملا خل بنده او رام را رام را دوانی مرک ساکی زا
زرده شده او نشته نقیبلا صافه نشته خوشرابو که خراب نشته نشته خوشرابو که خراب نشته کلی چه چوک خراب حقا بی خشرابو Pois para quê? O Stadinho? Para quê deixar algo que é Manamacô? Para quê deixar algo que é Manamacô? Quando que virá a ler o Marcá deixar algo? Dour! Dour da Khayam ao Gani Tergola! Dour da Khayam ao Gani Tergola! Os! او شاعران سکی لکه او بشاران او سم با پکتیا که صوباگو دشتا او سم با پکتیا که صوباگو دشتا خواب خواب با پختانو ویستل لگرشاران زچه زوانکهو بلا شوکو ما زچه زوانکهو بلا شوکو ما ما با پتاول اکثر در ترش آرام او غم غم در پردیسیشو غم در پردیسیشو غم در پردیسیشو در تخابانا غم در پردیسیشو در تخابانا او سنگا څنګه وو څنګه ریډه تشرا بنا سهار لا څوک کونه مې دم خاطر له تور مکان په دغه بسم الله کولې دي اوس محترم بیان خیل سر دی خاگلی رحمت شاه صاحب دی بایدونو روارم چوی من دا وفا او محبت لاری من دا وفا او محبت لاری ستا دا جبین حسی رنی ساتو کانی را وقتا که گلونه نوی من دا زیاد ستا دا کتیر ساتو بسم الله الرحمن الرحيم راغلو راغلو او شاعرانو لیکوالانو ټولو ته د خپلې خوانه ستړي مشي او ښه راغلاست وروسته د هغې نه د خالي کښب په رابطه تاسو ډېرې خبرې وکړلې خو زه به په یو دوه ټکو کې وستایم خو یو پاچا و هغه اعلان وکړو چې هر چا په مېګانو کې نر او ښځه راوړل پنځه لکه روپۍ نه وکړو هر چا یو یو مېګې راوړو ویل چې دا نر دی هغه به ویل چې په څه باندې نر دی خو ځه چای سعید دبیر نشو ویلی نو یو راغی اگو تکیف تو سیبا دا نر دی اگو ویل تا پسو پیجند چه نر دی ویل دا دا جنکو دو سکول مخی تا ولاوی نو خون خونگی دا خون و پدی بار کو نر کی جدا را ہوا تو را خود جنکو دو سکول مخی تا ودری را من با پورشش کن که من با براوی شاعران شاعران تشیرونه ویل خو زه دې عامو خلقو ته شعر وایم خو دا درنه پوښتنه کومه چې غوږ دې در ورسوم که زړه ته غوږ دې در ورسوم نو نازه چې ویل غوږ ته لاړ نه زړه ته راړ یعنې ما درته ویلي
ترانم چې کله دا انداز نه در ته ویل ترانم کې ترانم دغه شنو بیا دا چې ما چې تلوش په تو کور کو کې دین چې دا په تا وار وې افایم ګټ پښور جړې کم بیوارا داغل میرا توای چې پتی ګول ځان چې ګور ما جهان کوم درخواستی زړګی مې دې ستی ما په وړم دستی خبر ازن نشي کز ګډي وډي وایم د زړه درد نستایم را پریو ز سوچنا چې ګور ما ملکونا لګیا دې کارونا د زړه تر کار کوي او کس په کمپیوټر لعلم دی خبر وطن ټول ګلونا بحری لری جازونا اسوارلی و سر یادونا کشتی و تمرخیجی جزی رو تکوری وزی سالم و چی توزی نزمونگ دخی کجا لوی ولاړ په دې لوی تړلی آئی لوی ناری په ورته کاندو شاباس شجالوانا را پورې وزه ځوانا را پورې چې جاله شي زړګی متصله شي بس جوړه معامله شي څوک پریوځي لامبو تا څوک وهو سډنګرۍ زور کاندو په نرۍ چې روغ زلی سینا خوشاله شو په مینا پیدا شي را کې وینا لمدې جامې روان به یو خوشاله مخ په کوره زیاتي مه کوه شوره نو د سیند چې کله زور شي موجونه پکې نور شي چپې په هر لور شي لا کله داسې کېږي چې جاله شي رانه سکوره اختر یې ګډ په شوره یا څوک ونیسي جاله د چا شیلا شیلا شي جوړه کشاله دوه درې پکې سینوي چې که پوره وشي نقصان چې ګورمه جهان نو د دوی سرکونه پلیک دی ادرسونه د کور کلي نمونه چې هر چېرته دې کامي بي تپوسه تلی را تلی شي چې کوم ځای غواړې تلی شي په هره خوا موټرې نږدې ځیاو کلرې وهه ورکې چکرې هډې ځدي کولی شي د هر ځای معلومات چلېږي سات په سات هر ښار کې میدان شته تیرې پکې هر آن شته ټیکټ پکې آسان شته عاجل کچې تباړیا پیدا شي ضرورت نو ورمنډې کا پکت نګوري دې چپکوټ نګوري دې چپکوټ نه باس چې پچا بوټ او نه غالي دې پاسپورټ ټیکټ چې در سره می بس ورخي دې مخ په برا زیاتې نشته خبره لکه قلم یو سړی
خاطرات خوگی کشون زهر دل
سب نه لکوم چراش خپل خواغه کی تاسو خواږی خواږی سندروي بس تا برګی ساس ته درويش پارکاش ته بیا ستاسو قبول شوی یا کورانی کناړی سندرو ته کم زده یار لو شیوا نا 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 Thank you.
Thank you.
Man, mishki,